Assalamu alaikum. Welcome to Zama, Kaley, Kotli, Kalan. You are very welcome. Kaley, Budi, Mujga, Mani, Mujja. Nowsh, Sinsra. Nowsh, Tuba, Sir, Review. Restaurant. Restaurant. I get a Zabardas Hotel. There are you, but no. Me, Ragulu, the Dam Musa Ragare. My name is Milmade, my Kana Mana Pasu, Shabir de Zema. Must be a driver of you. Can you program the Basu Kanaburosi, Shalakaras, Turbul Gorda Bas, Mr. Prada Osalam? Assalamu alaikum. Welcome to my Kaley, Kotli, Kalan. او مجھے دے تا راغلی نو شر تا راغلی بس زماندر کوڑی سنوستیو با شبیر وی چ سرپرائز چیتا سو نو سرپرائز ر بونی او کو دے تا کانی پینی تا راغلی او امید چ تو سی بوٹولی خیر کی یاد سرا وے او زما کلے کوڑ لکرا پروگرام دے تا بیس سٹارٹ شو او انشاءاللہ دو دوی دری ریزی بو شی بیزی وی او خو زے لو سے شبیر دی پورا لج گونتی بریک شو دی ٹولو نا ویلی چ دے غریب چ کوم دے منڈی تے ڈیرے او والے او نور مے تر پٹولو تا دو سلام اور بس کانا پینو روسینو بیا گنا پیس دا بوگاب شاپ کو ان شاء الله ماجد یا لا گشی خطر یا گاف لگا وہ تر آرڈر دی ویر کڑے یا سن وی دے گاف شاپ مخ مخمیر دے خیر ډیر ما مخ مخیجا ها لا کو ویز پگیج ماجد پلیز شیر یور فود سمات لا او ته وی چې کلا روشی کنه نو به وو شیر یا وینل سنشت دے دو وین سنب سالاد دی او سالاد دی چې می را دی آرڈر مو ویر کڑے دے ویز یی کنه ویز اوس لغتینه شبیل چیکانه وی به وی چیکری به چې سکانه وم به سمندر کی تاګه تحصیل کی باو اما زبو اما او ته وو ته ولې اوس ته اوس ولې چې ویډیو نه پاس به خوپا اما هغه زید خټک سیب سلام کوي برمنګم نا وعلیکم السلام یمو یو ریپورټر سیب زید خټک ها زید خټک بالکل زید خټک ته دو سلام اجمل کی ټی کی سلام کوي ادي زمون د نروی نه ګوري ماشاءالله موسم شده پاپی ایان ګډ افټرنون ګایز او خټک خان از واچنگ ملګری اوس روره جوین شیخ اته سی چې دا چا کړی وی لګه تړلی وی چې رخلو شي ملګری او چګ نوس چګ لا باشي جان شیر دا ماشاءالله زفرلی شو کا سلام کوي وعلیکم السلام ته دا سلام او ماشاءالله زما کله کوټ لیکلان ګوره ډیر سپورټر دی ګوره بالکل دای نه او یک دم دم روش او تاسو ته اتروز د چې زما کله کوټ لیکلان پېچ کومه دا کنه نو ټوپ د لیست سوته ویني چې موږ ته ګوره ټول پروګرامونه